سلامونه کتونکو ستړي مسي خوشاله اوسي خدای مو خوشاله لره نن زه راغلی یم دوکۍ له دلته د کرکټ ټورنامنټ د عثمان لالا پر نامه بیا به یو چا خود ګټلی نو تر اوسه خو به نه یې پساو نو بیا رالو دلته مو ډوډۍ وخوړه هغسې موږ ډوډۍ خوړله وروره د دوکۍ دوه سوه ځوانان رالو ول موږ ته به ګپې کوې ما ول ګپې ګسه ګردې را ختمې شوې هغه یو چا د بل کور کره ورژخ کې ولې ستی پم پیوا راکړي موږ سایکل په ډکوو هغه زنانې ورته ویلې ول زموږ په پم کې د غونې هوا داسې د لالک سایکل په ډکو نو ګپې خو کسره شته نه سړی څه درته ووایي خو ځوانان راغلي دي خامخا بیا یو څه ورته وایي د خدای خلک په لګاډ دي څوک ناصران دي څوک ترینان دي څوک استرالیان دي څوک کاکړان دي څوک لوڼیان دي بس ګډ پښتانه دي خدای دې راولي موږ تر پښتنو جار یو موږ له پښتنو سره مینه لرو دا ټوکې په دغه وجه ورته کوو موږ یې وروره خلک دیخ دي څه به وخاندي اوس دا موډ وایي چې لاړ شو کله سي پلال هغه دوی ول په دوکۍ کې دونه ډېر خوله پیدا شوي دي له سړي مور خوله سړه دا خو موږ شپه بیا درې شوه یا شپه به درې نه کوو خوله به له موږ سره پام کوي خوله موږ مېلمانه یو خو مېلمانه یو بیا که سره شی یم را سره ناسته که م وینې څه یم تی په راتواني است موږ دارنګه خلک یو الټه به تی شان راکوئ هغه ویل د چا کره غل ور واوښتی هغه غل شاوخوا په کور کې وګرځېدی شی نه کوي چې پیدا د کور والا پر وخندل غله ورته ویل وخانده کور د ښه کور یو دا بل سړی غلو نیولی وایي ده و ښځې ته کیسه کوله ول داسې غلو ونیولم هغه ول بیا ول غلو راته ویل یا د وزنو یا د که نه هغه ورته ویل وایي سترګې د ووزه ول بیا څپه در وکړه ده ول بیا یې مړ کړه زه ته که شاولې ویم غلدی که میرولې ویم غلدی که شوک ویم چې له شپې راووتی غل دی بس ای خلک چې نیولي دي ای ډېر ګبراو شوي دي له غلو سره توپنچې هم ستا غلو توپنچې هم اوپنچې پر نیولې دي دوی اوس و غلو ته ډایرکټ عزت ورکوي ولیاره غل صاحب والغم صابر شي در کوخو چکام بند نو غم صاب مشم یو پور بکس اغم د کشتو د یورو د اگر ها د ټیکسی والا را سره د ته د موبایل کی ګرځه و داخل ګرد د اکران کته د ګرد خلق و خل کو تو شکارا ک شب موبایل کی و ګرځه و یو سړی م پکې لکوا دا بیا دوی ګوري اغه یم زه بس خوشحاله اوسه هغه خوا ته در واچوه ګرد پکې راوله بیا بدی نهسارګیله وکړي سې یاره نیت مو پر آباد وایي په ویډیو کې هم نه راوستم یو سړی مهیله کوه دا فاران ډېر وخت یې سوی دی هغه د شناخت کارت سفرانسیې اخیستې دي بیا نو نن بیا دا دې په ویډیو کې را موږ خو د خیر خلک یو موږ خلک و جهان ته ورښکاره کوو
نو زم دوکې لره غله مال کې دای سي قسمت مو چینج را دوکې خل خو سرمایدار دې په کلاس پلاکی خو مور له لوجه زله وسه عدل ته چا کا په کلاس پلادار نه غني لکه هغه جان لې خو به ګټه ورلې لیچن د پاره سا کاژه لا خوا کولا دراغو موږ خو سی بیټک جوړ کوم ما جان کی راو کدان جوړ کوم اته تاسو مو ته یو یار په کور کې ما جان راو ته لو بیا ملا بي وای هغه ته بس یار بر ملا ور دم کړی جو هغه ما جان وو خړه نو بیا بد ملګری ولې ول د خلکو غم یاران د چاغه کوله وتلګي د چاغه کرم وتلی د چاغه یو بل غمی وتلی زموږ غدا یو په کونج کې ما جان راوځي د بل غل وغزي راوځي بل غل لړمان اړوار وو ما ته ما چا ویل ول دا دنګي مچر سي دي پر سپا او بوک شي نه مال شکر دې زموږ کرف سپا او بل Мож хози хлась. Я рама черно да туки я мачер. Я варху харули де і бя зороварам, де йо да вартавіні сі бал да хрі. Дай да да туки да хонго пердаур сараварі. Мож хоба я ваш па і тера байс. Ну, глоцан гайдей шай май влі, а? О, да туки сармайдар, хонго та йо да глота, йо лез варху. Данор у нас базихлась. На батаринам тангижи, на банасарам тангижи, на ба... Да его насар дире пайсе в руки ве, луй-луй, чихи я вуале, жарале. Бальчавр пайтаки вал, да ходи, ма жара, да вал, крака ба чет пакшира гада. دبل ناصر بیا د کلاسی پلا له کاکر سره یاری او اباس سره ابلې د کلاسی پلا کاکر به یو شخر آباد ورته وکی دا ورته ستای به د کنه دوکې ترا ولا هو ته و در دار بسم بس بل ور سچا نه کاغه دوکې لرالی د یم مخ مخ پروار لې د پټې دو چانس نه وې مخ مخ پر لوار بس ناصر ته در زکه کړه د مړې ټیم دا بس لاړو له تناره چې له سبزی زملې راوخت رالو په تناره کې کېناستو د پټو پر سا کې ملې میده میده کاټ د تناره والا ته ولې ول ترا کې یو دې مړې هغه سې دې مړې ورکه نو د تناره کار دی یل ته بیا یو سړی ناشته هغه د غي وچه ګرمه مړې خوري د ناصر سوچ کې باندې ناصر کاکړ داسې وټه کول کاکړه هغه ورڅ کې ساده ول ته دته ګوره پر وچه ناس کاکړ ورته وایله ور ناصره په نورو د نه پیژم سی وملې تلنده یای پر هغه زه وچ کلک پیچ یای نو دا وته ناصره د کاکړ یاری دا ګر ښه خلک دی ګر میمانوازه خلک دی د سره پښتانه ګر میمانوازه خلک هم ناصران مړونه خلک دی هم کاکړان مړونه خلک دی هم اسکزی مړونه خلک دی وس پکښه وته وس بګرد سجاره بیان وای مطلب ایز پښتانه موږ خو یو بل په غورونه سره ورکو مسخیل خار دی یا بل خار دی وروره به تعلیم خل ګرد خري حالې پر مسخیل نه اړو دوی ویلې مسخیل نیوی سپلې اخستی وی راوی پر روډ به دسوی بلوار دای بده دای سپلی بل چازی خواهی بسال تا دا موتر رنان سو دسی ورتوا کتل ول چه کسا دا غال دا پشه چولی که دسی ورتوا کتل نخچه و چه اخلاسی بیوه ول پر تیره کز ما نیدی ما
پس هغه نوم د دوی عزیز وي پر تېرې که بد سړی وای بیا بیلی ګزاره ورسره سیا نه یې تېروم ستا پښې بس دوی دواړه سره عزیزانو ای تر برګلویانو خو زموږ د خلکو هغه دلته پر لبان دي د پښتونخوا او د خیبر پښتونخوا او د پېښور او د دغې خوا خلک الزوکه داستا صد غی داسما کزن د یس مثلا نه دلته زیات تر بور د تیرې مې ژوی دی ماما ماما د فرای د مینې دشمن ته یا کا پلانا د یا اکا چشته خدرای دی کچی اوبه سی صاحب ورته وکي دوست کس در کپاته نه تر خلک د دشمنان مور د جلا دشمنه ماما د جلا دشمنه پلار د جلا دشمنه وروره یوه دشمني مشمني نسته ګرد ښایسته خلک یو پر لګران خلک یو په خپله به پر لګرانه وو ګوره له اسمانه زه خلک نشي رالویدلی چې پښتنو دا بدیانې مه کوئ دا جنګونه مه کوئ دغه نالتی نالتی شیان پرېږدئ خدای پاک موږ ته عقلونه راکړي دي خدای پاک موږ ته سوچونه راکړي دي عادي کتابونه یې رالېږلي دي په کتابو کې یې د هر شي وضاحت کړی دی چې وروره ښه به سره کوئ مینه به سره کوئ ناز به سره کوئ یو د بل په غم و په شادي به ورګډېږئ دارنګه جلا جلا نه رارسېږي چې ته په خپل طبیعت چلوې زه په خپل طبیعت چلوم پرا یو خدای پاک دی تبلیغیان هم را لژلې دي تبلیغیان هم زموږ د وطن خلک دی بس خلک خدای دې خوشحاله لري په تبلیغیانو خو زه یې نه بدنامه شوم تبلیغیان خو دارنګه شان دي لکه مړی یزار لري نو موږ تبلیغیان هم زموږ د وطن دا ګوره زموږ مشران خلک سیاست کوي پکې ویلي یې نیسي وروره تبلیغیان هم زموږ د وطن خلک دي ملایان هم زموږ د وطن خلک دي سیاسیان مطلب کمپرستان او تعلیم یافته خلک مطلب زموږ د وطن کسرداران دي که نوابان دي بیا یې راواخې چې که څونه د لوړې طبقې خلک دي که څونه د ټیټې طبقې خلک دي او موږ چې مطلب وه چا ته وایي دا زموږ د کوم دومان دي هغه زموږ د کوم پشان دي هغه زموږ د کوم جتان دي هغه زموږ د کوم چشت دا شان ګرد موږ په خپله جوړ کړي دي خدای پاک په انسانیت کې د یوه چا فرق هم نه دی کړی نو نه خدای پاک د انسانانو فرق کوي دا موږ سره جوړ کړي شان دي یو مه نواب کړی دی بل مه چچګر کړی دی بل مه پش کړی دی هغه هنرمندان خلک دي مطلب څوک تبرونه جوړوي څوک چړې تېروي څوک بیلچې دا ګر زموږ د وطن شان دي له موږ سره پیش شان دي په کور کې کار ازي لرګي یو چا لرګي ماتول بل وارې تبر غلط وي پښه یې په وواله بل چا پر ږغ کول پښه ده په ماته کتول پښه مغه نوګې څپلۍ مه په پرېږ سپلانی بنا پریکو در ایک سی پوری بر ایک سر آیاد سوات و ورانه و دوی دا لوار کار که وی نو دا یو پا زبا کی بندیه دی یا بل کون وی دا پا زبا کسی بندیه دی دغا سریال دست کروز را وکشا و آقا کانا تای تکرا که آقا نو آوره دی ول بدنی اول د برته سریا پس کرو چخ کول الای ک سلاس وخت یې سپینستر کې مچر نه په کړي په یې ژه نه په دواهي په یې ژه نه په مچردانی تا مچردانی درول کې بیانې د درې دوله مخه ته یو نیم سل پنه نه وته دا نو درته کاش دوایي واچې دوی څه در باندې وکي ولا هو ما دوکې غدا رنګه مچر دي ته پر ځان دوایي واچې دوی راسي دوایي وخښ ما لا یې ترخه دوا دونې په شوق خوې پر ګلاب جامونو بم ساج ډېر مجلس مې درته وکړې څو منټه مجلس به ورسره کړی څو ستاره تارمنت ولس سونه ډیر مجلس وکړ نو راسي زیاته بل داسې نو کې کا په خوم لره په خوم د بزر غاټه په ډیر غاړه ډیر غاړه دا و یار کارونه مډیر دې کې کا
یو دروغزن سړی وای یو دروغزن ډریور وای اما سو مجلس شروع دی وو ول داسې په پلاني ځای کې دا رنګه اکسیډنټ وسوی په پلاني کې دا رنګه اکسیډنټ وسوی دی بیا د بیګن استاذ بس دم را له خیره کول یار یو ورځ زه په یو نیم سل کې را روان یم لا خوا دایوه هم په یو نیم سل کې را روانه د مخامخ سره رالو بس مخامخ سي سره رالو بس بیا وایي ستا یا تیا په ژوب کې سي پلانه اکسیډنټ وسوی سړی وکه یوار په کرسپلا کې ویګر واوښتې اتلس کسان کې مړه سو د دونه سړی نسو کیپاته سي کرایه راټولوه نو اپا خوزدار کستا اکسیدنت یاتی دن تا خوزما کی سوچ تای سیاغا ویگن نو کوچ خون زیادا سرانا رسیم سرانا رسیم جد دی پر کم خوالار بس مارتا دا نور اکسیدنتانی لکه دا تاو کوچ زچا پلا وقی سوا دقا انتظار تو ناستا ول بس دم بریک ووای مام ووای بس مخا مخ سروا داریدو مال زوی در و خونه باندې دونی وصاف سړی په پارکینګ کې هم نه دی دا خو مشنه در و په یو نیم سل کې تم په یو نیم سل کې دا رنګه مخامخ سره و درې داسې موږ په خوایو د کندار سړی ډېر در و غزان وی ولې په کندار کې می لو کاوه بل وار می ګوتې په وینو سرې شوې ول ما چول ګوتې می پرې دي غنم چې می سره دوسې کولې و می په کې ریبه هغه خو دا د دوکۍ ګنټه عیدلته سوه د ایپسي ګنټه سوه کولیسیه کې تللې نو د کلاسي پلا والام و راغلی دی پوربکس یې دلته په سواریانو لوټ کړی دی هلته سې ورغلی دی سوچه کړی دی چې دلته خو دوه سوه جمپه دي ته درسه ده د ایپسي پر لار وه هغه زده د ایپسي پر لار ور چپ سو ایپسي ونیوه ایپسي خو نوم سړی له خدایه غواړي ول کیا باتې ادر کیا کرې بس له ده ځګای ورک شي سي وروره دغه ته به بیا وروره کمیشن دی پلانا د پیسې دی چالان دی ول وروره په پوربکس کې م ډېر سواریان دي تله مې ول هلته مو درې سره راغلی ما ول په دا په دا پوربکس کې دوه ویشت منه وزه ما سره تی نه درې درځی دا ګنټې ته ورسا هغه دا د کولې د پاره ده د سړیانو د پاره نو ګرام کتون کو وزله تی ز رخصت اخمه مجلس مدر ته وکي خدای دی وکي چې ستای دا مجلسونه خوښ سي تر ډیره د غرنګ زنده دل او مستان سره پاتاسو پر خدای مسپارم نو ریګپی په بیا زو دوی ته بیرې کارډینګ وکم ما سړی کی ته وای